ګرانو زده کوونکو، نن غواړو د لسم صنف د لومړي فصل سوالونه چې څلوېښت سواله دي هغه طاقه شمېره تاسو ته حل کړو. یعنی اول سوال، دریم سوال، پنځم سوال، پر دې شکل، ځکه که ټولې موږ حل کړو دلته شاید ډېر وخت ونیسي، جفت شمېرې بیا تاسو په خپله حل کړئ. مخکې له دې چې موږ د دې سوالو حل ته اقدام وکړو، په سابقه چاپ کې یو سوال و چې یوې مسوې له دوو سره ثبوت کړی و. دا په دې خاطر چې عملیه اجرا کېږي، په منځ د عملیه کې یو چیرې قانون د ریاضي نقص کېږي، همغله چې غلطه نتیجه لاسته راځي. فرضاً که موږ ولرو ای مساوی له بی سره دوه قیمته دي، فرضاً 1.15 مساوی کېږي له 3/2 سره، دا هم دغسې دوه قیمته دي. که چیرې اطراف په ای ضرب کړو، دا پلو کېږي ای مربع، دا پلو کېږي ای بی. که له اطراف له بی مربع، یعنی کولای شو چې په اطراف د یو مساوات یو قیمت ضرب کړو، وروسته له هغه کولای شو چې له اطرافه د یو مساواتو نه یو قیمت تفریق کړو، یعنی ای مربع منفی بی مربع. دلته چې بی مربع تفریق کړو، ای بی منفی بی مربع، له دې خوا هم بی مربع تفریق کړو، له دې خوا هم. دلته مطابقت ده چې تجزیه کوو ای منفی بی، ای جمع بی، او دلته بی مشترکه نیسو چې ای منفی بی کیږي. اطراف ای منفی بی تقسیمه او که ولیش پیو قیمت ای جمع بی مساوی بی کیگی. څنګه چې ای مساوی بی ده، د ای په جای بی نوشته کو، بی جمع بی مساوی بی، یو بی یو دوه بی مساوی بی. اطراف په بی تقسیمه او، وقتی بی تقسیم شه دوه مساوی یو، دوه مساوی له یو سره ثبوت سه. دې کار کې صرف یوه غلطی ده چې قانون د ریاضي نقص سوی چې غلطه نتیجه لاسته راوستلې. یو چیرې دلته هم صحیح کار وکړه، دلته هم صحیح کار وکړه، بیا په دې باندې تاسې فکر وکړئ چې کوم ځای کې غلطي سوې چې غلطه نتیجه لاسته راوړل سوې ده. فرضاً په همدې شکل که چیرې موږ ولرو 9-15 څلور منفي لس، دا دواړه سره مساوي دي، ځکه څلور منفي لس څوک کېږي؟ منفي شپږ. 9-15 څوک کېږي؟ منفي شپږ. بیا هم اطراف د مساواتو څلور منفي لس، 15 پر څلور موږ په دې باندې اضافه کوو، 15 پر څلور. ښه، 15 په څلورم دا پلو دا پلو دا کار کوی سو، یعنی دا هم نوشته که چې څلور منفی لس منفی شپږ، 9-15 منفی شپږ، دا مساوات نوشته کولی سو. وروسته له هغه 15 پر څلورو دا پلو موږ اضافه کوو او دا پلو موږ اضافه کوو، دا کار هم په مساواتو کې کوی سو. لکه څنګه چې دغه یوه کامله مربع ده، دا جذر د دوه، دا کېږي 15 پر دوه و کل مربع، ځکه که بیرته انکشاف ورکړو مربع د څلور دوه چند ده ضرب ده لس کیگی مربع ده عین شاید دا هم یا مربع کامل مربع ده جذر ده نهدره و دا کیگی منفی دل ده علامه ده نیسو 15 پر 2 و کل مربع. خواه او روز تا لدینا اطراف لمنگا دا کارم کوایسو سعی او روز تا لگه اطراف لجذر نیسو، یعنی 2-15 پر 2 مربع، 3-15 پر 2 مربع، دا کار هم کوایسو. مربع له دې جذر سره خلاص، 2-15 پر 2 مساوي کېږي 3-15 پر 2. ښه، اوس دغه 15 پر 2 له دې 15 پر 2 سره خلاصېږي، دا پلو که انتقال سي عین قیمت ده، ایسته دا پلو 15 پر 2 که جمع کړو دا پلو خلاصېږي، پاتې کېږي 2 مساوي له 3 سره.
دوه مساوي له درې وسره ثبوت شو. دغه عمله کې چې موږ دغه پروسه تعقیبوو صرف یو چیرې غلطي شوې چې تاسو د غلطي باید پیدا کړئ. ځکه دلته ګوره څلور منفي لس نه منفي شپږ منفي شپږ په همدې شکل یو چیرې قانون د ریاضي نقص سوی ټوله نتیجه غلط راوتلې چې دوه مساوي درې. تاسو په دې فکر وکئ چې یو چیرې ووایه چې دغه ځای کې دی استاد اشتباه کړی په دې خاطر چې دغه کار نسو کولی. دغه ځای کې خلاف د قانون د ریاضي عمل دن او په دې خاطر دغلته اشتباه ده. ښه، اوس راځو په اصل موضوع ته چې موږ تمریناتو باندې شروع کوو. ښه، دریم سوال الو اول محل کې دریم سوال د فاکتور د قضیې دریم سوال وګورئ څلور شپیتمه صفحه د فاکتور د قضیې په ذریعه وښایست چې اکس منفي یو د پی اکس اکس مکعب منفي څلور اکس مربع جمع اکس جمع دوه اکس منفي یو یو فاکتور دی. یعنی موږ نوشته کوو د فاکتور د قضیې په واسطه وښیو چې پی اکس مساوي کیږي پی اکس مساوي کیږي پی اکس مساوي کیږي اکس مکعب منفي څلور اکس مربع جمع اکس جمع دوه یو فاکتوري اکس منفي یو ده. یعنی د دې جز د ضربي خوځښته زیات دي مګر یو جز د ضربي یا فاکتور اکس منفي یو ده د فاکتور د قضیه. فاکتور قضیه وایي که چیرې موږ دا باقی مانده باید چه وي صفر سي. که باقی مانده صفر سو نو دا فاکتور ده او که باقی مانده صفر نسو فاکتور نه ده. لکه څنګه چې موږ په هغه ورځم کار وکړو شپک یو فاکتور څو ده درې دوه و درې شپک صفر باقی مانده صفر سو یعنی یو جز د ضربي درې ده. دلته هم موږ یو قضیه لرو چې څه رقم حل څه رقم قضیه لرو څه قسم باقی مانده پیدا کوی سو پی د خلاف د دې علامې پی یو دا کیږي یو مکعب منفي څلور ضرب یو مربع جمع یو جمع دوه. دلته کیږي پی یو یو منفي څلور جمع یو جمع دوه یو مکعب یو یو مربع دوه ده پی یو ضرب یو څلور پی یو مثلا کیږي یو منفي څلور منفي درې منفي درې و یو منفي دوه منفي دوه مثبت دوه صفر. ښه، قضیه د فاکتور وایي که چیرې دا په دې باندې تقسیم سي که باقی مانده صفر سه دا یو فاکتور ده. پس اکس منفی یو فاکتور ده. که د صفر په جای دوه راغی درې راغی څلور راغی په هغه وخت کې ویل کیږي چې دا یو فاکتور نه ده، یعنی پوره په یو جز ضربي نه ده. دا سوال حل شو. ښه، پنځم سوال ته وګورئ. کچیر کچیر اکس مساوی منفی یو پر دوه وی د پی اکس مساوی کیږي پنځه اکس مربع جمع اکس منفي نه د اکس منفي وی د اکس مساوی منفي یو پر دوه قیمت د پولینوم قیمت د پولینوم قیمت په اکس مساوي منفي یو پر دوه کې پیدا کړئ.
کچر ایکس مساوی منفی اوپر دو وی دی دغ پلونوم قیمت دی پورتنی پلونوم قیمت پای ایکس مساوی منفی اوپر دو کی پیدا کریس پینزم سوال ده خا منگا البته منگا کولای سو چه پواسطه دی تقسیم دی ترکیبی دا هم کولای سو چه منگا دا کار وکو دلتا اشاره کرده چه پا تقسیم دی ترکیبی پواسطه دا کار وکی وز دلتا منگا نوشه کولای چه پینزه یاو منفی نه دا کیگی منفی یاو پر دو پینزه کتا کیگی پینزه من پینزه پر دو دا کیگی دو دو من پی دره پر دو من پی دره پر دو و دو مثبت دره پر چلورو دا کیگی نه من پی نه جمع دره پر چلورو نه زر چلورو شپک در شپک درس و من پی دری دری درس من پی دری درس پا چلور خواه پا واسطه دی تقسیم دی ترکیبی دی همده پلونوم قیمت پا وقت شده یعنی پی دی من پی او پر دو مثل من پی دری درس پا چلور ده من پی دری درس پا چلور که خپلا دا پلونوم که اکس مثل یا من پی او پر دو دا په اکس مثبت یو پر دوه تقسیمیږي پوره تقسیمیږي که دا یو جذر وي فرضاً قیمت پلونوم پیدا سو په دې شکل دا و پنځم سوال ښه بل سوال منګه اووم سوال د کتاب وګورئ اووم سوال د ترکیبی تقسیم په واسطه وخایست وخایست چه دری یو جذر دی کم پلونوم ده اکس مکعب منفی دری اکس مربع جمع اکس منفی دری مساوی صفر در ترکیبی تقسیم په واسطه و خواهد چه دری یو جذر دی اکس مکعب منفی دری اکس مربع جمع اکس منفی دری مساوی صفر هدف جذر دی معادله هر قیمت دی مجهول ده که په معادله که وضع سی اطراف دی معادله یا صفر کړي او یا مساوی کړي همه قیمت ها منگا جذر دی معادله وایو دلتا کچیر اکس مساوی دری دیرو بگه اکس مساوی دری دلتا به حل نوشته کو که اکس مساوی دری یا جذر دی پلونوم بی پلونوم په اکس منفی دری پورا دویش وارده یا دویش وارده که چیره اکس مسوی دره یا او جازر دی پلونوم بی اکس پلونوم پو که اکس مسوی یا او جازر بی کنه یا او جازر بی دی پلونوم پلونوم پا اکس من پی دره پورا دویش وارده گوره بیای دلتا نوشته کن یو قضیه لرو که اکس مساوی دره جذر وی جذر وی پورتنی پولینوم په اکس منفی دره پورا دویش ورده صحیح؟ دا قضیه ده یعنی څنګه دا پلونوم که تقسیم دیده کو که باقی مانده صفر سه وایو چه اکس مساوی دره یو جذر دیده که اکس مساوی دره یو جذر دیدی وی دا پا اکس من پیسی پورا دویش ورده پورا قابل دی تقسیم ده وقتی پورا قابل تقسیم سه یعنی باقی مانده صفر سه
په هغه صورت کې وای چې درې جذر دی دی پولینوم ده او که پوره تقسیم نسه جذر دی پولینوم نه ده یا دا تقسیم نو کولای شو چې له قضیه د باقی مونده څخه استفاده وکړو کولای شو له تقسیم د ترکیبي څخه استفاده وکړو خیال له ترکیبي تقسیم څخه که استفاده وکړو یو منفی درې یو منفی درې په څو په درېو درې دلته نشته کوو دا یو یو ضرب دریو دریو درې منفی درې صفر صفر ضرب درې صفر یو یو ضرب درې دریو صفر دلته که دا پلینوم تقسیم د دې سي خارج قسمت کیږي بیرته حروف فرکه یو اکس مکعب جمع صفر اکس مربع جمع یو یو طاقت کمیږي نه اکس مربع اکس یو باقی مانده چای سو صفر وقتی چې باقی مانده صفر سه په هغه صورت کې ویلای سو چې دا جذر دی پلینوم ده یا منګه ویله یا که په دې شکل کار ونه کو دغه درې دغه ځای کې وضع کوو که دای صفر که جذر ده او که صفر نه که جذر نه ده په هغه شکل هم دا کېدای سي چې حل سي ګوره سوال کې چی ویلیم د ترکیې تقسیم په واسطه وښایئ چې درې یو جذر دی دغه پلینوم دی ښه که چیرې اکس مسوی درې جذر وي پورتنی پلینوم په اکس منفی پوره د ویش وړ دی دا قضیه ده البته ښه وخت چې پوره د ویش وړ دا باید چې باقی مانده صفری نو دا د ترکیبي تقسیم په واسطه کولای سو چې پیدا کړو اووم کاته چې باقی مانده صفر سه بس پوره د ویش وړ دی ښه رازونه هم سوال ده نهم سوال دا هم سوال تقریبا تکرار ده د کا قیمت د ترکیبي تقسیم په واسطه وښایئ که اکس منفی درې یو فاکتور د پلینوم وي کوم پلینوم د پی اکس درې اکس مکعب جمع کا اکس مربع منفی دوه ویشت اکس جمع څلېرویشت دلته که اکس منفی سه یو فاکتور وي اکس جمع درې یو فاکتور د کوم پلینوم وي یو فاکتور د پلینوم د پی اکس درې اکس مکعب جمع کا اکس مربع منفی دوه ویشت اکس جمع څلېرویشت که دا یو فاکتور وي نو تاسې قیمت د کا لاسته راوړئ وخت چې دا اکس جمع درې فاکتور د پلینوم وي باقی مانده باید چی وي صفر ښه دا کولای سو د تقسیم د ترکیبي په واسطه امکار کولای سو چې پی منفی درې دلته تشکیل کو او وروسته له هر قیمت چې لاسته راځي مساوي له صفر سره یې وضعه کړو هلته د کا قیمت پیدا کړو ښه موږ کولای سو چې دلته نوشه کړو درې کا منفی دوه ویشت څلورویشت تقسیم په خلاف د علامه منفی درې و دا درې کته کیږي منفی نهه کیږي دا کا منفی نهه دا کیږي منفی درې کا جمع درې و نهه اوه ویشت و دا کیږي منفی درې کا اوه ویشت نه چې دوه لاړه جمع پنځه پاتې کیږي اووه نه چې دوه لاړه پنځه له دوه نه چې دوه لاړه خلاصی کی پنځه پاتې کیږي وروسته هغه څه ضرب دی کیږي دا کیږي نه کا منفی پنځه لس ښه دلته که دا جمع کړو څلېرویشت جمع نه کا منفی پنځه لس ښه باقی مانده موږ پوهیږو دغه قیمت ده خو دلته شرط کې ویلي که دا یو فاکتوری وي وخت چې فاکتوری وي دا پوره قابل تقسیم ده باقی مانده صفر ده دغه قیمت موږ کولای شو جمع نه کا منفی پنځه لس مساوي صفر دلته نه کا څوار لسونه چې پنځه لاړه نه له یو نه چې یو لاړه صفر او په لو چې لاړه منفی نه کیږي څلېرویشت نه چې پنځه لس لاړه نه پاتې کیږي نه چې اپه لاړه منفي نه دلته کا مساوي کیږي منفي نه پر نه کا مساوي کیږي منفي یو یعنې که کا په دغه قیمت کې منفي یو سي او دا په دې باندې تقسیم سي
په هغه صورت کې چای کیږي باقی ما فاکتوري ګرځي، یعنی که چې د کا منفی یو سی دا یو فاکتور دی کیږي چې پوره تقسیمیږي. راځو یو لسم سوال ته. منګه ته یو لسم سوال ورسېدو، متبقي سوالونه به بیا په بل سات کې کار وکړو. او نن بس دام دلته او تاسو د دې جفت شمیره سوالونه تاسو په خپل حل کړئ. تقریبا مشابه دي دغه سوالو دي چې موږ دلته حل کړل، نو تاسو به په خپل کار وکړئ.